افسوس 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 چې پښتانه خپل کې وران دي ارمان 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 چې پښتانه نه راټولېږي مونږ خپل آینه یوړې واپس د خار لاړو زمونږ استقبال ته دړاند نه راټولېږي زړه به مې درز وکړي را ډک ته یاره تا سره خوله نه ده ټوپک ته یاره او داسې ډېر خلک دي چې خپې مې وهي زما خو تا باندې هم شک دی یاره او سړی په هر قدم پاسې پرېوځي ژوند خو په هر قدم تیندک ته یاره فریب دلته په تکه سپینه لار پروت دی خو پټ دی د هر سړي لستوڼي کې خامار پروت دی خو پټ دی دی اوس هم د ژوندون د جهنم په جای ولاړ دی د دې سړي په سترګو کې انګار پروت دی خو پټ دی دی اوس هم د ژوندون د جهنم په جای ولاړ دی د دې سړي په سترګو کې انګار پروت دی خو پټ دی یو کار د محبت نه دی چې سر ته رسول دی زما خو په سر نورم بلا کار پروت دی خو پټ دی او یو ورځ به دا بارود بارود فضا ګلاب ګلاب کړو اقبال په دې خاورو کې بهار پروت دی خو پټ دی لکبره لکینې له غرور ډکه ټیکه داره ته ناستې په کرسۍ او زه په ځمکه ټیکه داره پولې پولې لاسونه پټوم هغې بېبې نه چې نه شي لیدی ما باندې ګرمکه ټیکه داره اختر له خو به ځم خو په خالي جیبونو نه ځم زمانه مې جوړه غواړي خورکه ټیکه داره او مونږ ټوله ورځ دا کاڼي ټکوو په سړک ناست یو زمونږ خروجي ده د سټکه ټیکه داره زمونږ خو روجي ده د سټکه ټیکه داره او اقبال کې نورې ټولې نشانې د ازمرو دي یریږي د دې توره تربوزکه ټیکه داره په دې یوه خبره مې ماسغه نه راټولېږي چې تا نه مې بغیر ولې دا زړه نه راټولېږي افسوس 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 چې پښتانه خپلو کې وران دي ارمان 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 چې پښتانه نه راټولېږي مونږ خپلې آینې یوړې واپس د خار لاړو زمونږ استقبال ته دړاند نه راټولېږي او نو خوی د لیونو مکوه مکوه اقباله دروغو تماشې ته خو واړه نه راټولېږي چې ما به د یار سترګو ته ویل په سین کې اور نو پرېږده چې لمبې کوي اوستل په سین کې اور زه هم د جمې شپو کې د اجرانه سوځېدم هغې هم لګولی و یو ځل په سین کې اور یو ځای مو پاتې نه شو بې له اوره د وطن په کلي کې په ښار کې په ځنګل په سین کې اور ډېر ښه ستا فن د سوځولو زما فن د لوګېدو یو سین دی په سکروټو کې او بل په سین کې اور یو سین دی په سکروټو کې او بل په سین کې اور خایز د پېښور خو به دوړېږي خامخا اقبال چې بلېږي د کابل په سین کې اور د زوړ کال د اخري ماښام انوره که سبا راختې خلاص مو کړه د شره د زوړ کال د اخري ماښام انوره که سبا راختې خلاص مو کړه د شره او یوه کونډه وه خفه د خپل لیوره په خپل کور کې اوسېدله که نوکره د دې کور د دې زړې کوټې د وره هره ورځ به رالوته سپینه کونتره تا نه بغیر خراب یم ډېر خراب یم سم خراب یم قسم په خدای خراب یم راشه ګینې مرم خراب یم دغسې یم مړه بس هر څنګه چې یم خراب یم خو ستا د خپو خاورې په سر باندې شیندم خراب یم او زه د خپل زړه د اضطراب موسم په زړه کې ساتم زه د خپل زړه د اضطراب په دې موسم خراب یم او ته لږ ایسار شه په تا سوری جوړوو که نه ته لږ ایسار شه په تا دوه ټکي لیکم خراب یم او د ستا دا دوه سترګې دا دوه میخانې اوف مړې کم زه ته یو څو څاڅکي را تروړمه نو زه هم خراب یم په دې سړي نه مې یو څو ورځو لمه بیا لوې
د دې سړی سره یو سور از کې نم خراب یم وای د دې سړی نه یو سور از لمه بیا لوي د دې سړی سره یو سور از کې نم خراب یم او اقبال تخو په جانان پسی بي خراب زه هم خراب ما خدانه بل کم خراب د زلف په تیارو کې د رخصار شو کا وشو مرګر واجب ده د شکمار شو کا وشو د زلف په تیارو کې د رخصار شو کا وشو مرګر واجب ده د شکمار شو کا وشو او اقبال هغه خوب کې هم د زړه څوکیداری کړ ساده سړی تا نه په بیدار شو کا وشو خولیا کا ستاغون ته جانان نشته ده مین خو هم زما په شان نشته ده او د داسې خلکو سره کله کوم چې چرته قدر د انسان نشته ده او چې ما او تا سره په خلا کړی آشنا دلته څوک داسې مسلمان نشته ده او هسې اقبال باندې شکونه کوي قسم دی تا نه پې څوک ګران نشته ده ډېر په دمه دمه مې خوري داسې څه بل شانې ده زما د زړه دا بیماري داسې څه بل شانې ده او ما پسې هر ګړې مري داسې څه بل شانې ده زما دا مور دې خدای لري داسې څه بل شانې ده زړه به مې درز وکړي را ډک ته یاره تا سره خوله نه ده ټوپک ته یاره خبرې رو رو کوه شور مه کوه خلق دی لاره ده سرک دی یاره او داسې ډېر خلق دی چې خپې مې وهي زما خو تا باندې هم شک دی یاره او سړی په هر قدم پاسي پرېوځي ژوند خو په هر قدم تیندک دی یاره او اقبال منمه چې کمزوری به وي په یارانه کې خو چابک دی یاره خوږې نه لګي خوږې نه لګي یاره ښې خبرې په چاخې نه لګي یاره خجی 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 وایا نو په خجی خو پیسې نه لګي یاره او هر یو سر خوشته سرکشي کولی نشي هر یو سر خو سرکشي کولی نشي په هر قبر خو جنډې نه لګي یاره او ته د تور او سپین بیلتون کولی نشي زما تا سره په دې نه لګي یاره ته د تور او سپین بیلتون کولی نشي زما تا سره په دې نه لګي یاره او خیر خدای چې غدې نخیجی اقبالا هغه سرې سترګې دې سرې نه لګي یار